دوهم راشد خلیفه امیر المؤمنین عمر بن الخطاب. د امام عبدالرحمن الجوزی لیکنه او د سلطان محمود صلاح ژباړه. امیر المؤمنین عمر بن الخطاب رضی الله تعالی عنه د امام عبدالرحمن بالجوزی څو خبرې. حمد او ثنا د هغه ذات لره چې په خپل قدرت سره انسان پیدا کړی او په خپل حکمت سره د هر څه تقدیر ټاکلی. محمد صلی الله علیه وسلم کوچیانو او ښاریانو ته د رسول صلی الله علیه وسلم په حیث را لیږلی. هغه د الله په حکم سره حلال او حرام سره بیل کړي، مباح او مکروه یې په ګوته کړي. محمد صلی الله علیه وسلم د نبوت په پیل کې د کفارو لخوا له ډیرو مشکلاتو سره مخ شوی. دعوت یې پټ او سری و تر څو الله تعالی په عمر رضی الله تعالی عنه سره خپل دین ته عزت ورکړ. د الله همیشنی درود او رحمت دی وي په محمد صلی الله علیه وسلم او اصحابو او تابعینو رضی الله تعالی عنهم باندې. د نیکو او غوره شخصیتونو تاریخ او یاد د زړونو دوا او د سترګو جلا ده. د نیکانو په دې ډله کې تر ټولو غوره تاریخ د عمر بن الخطاب رضی الله تعالی عنه دی، ځکه هغه علم او عمل دواړه په داسې شکل جمع کړي وو چې علما او عاملین ټول ورته حیران دي. د سیاست په ډګر کې یې داسې عدل قایم کړی وو چې هیڅ امیر، پاچا، رئیس یې نسی قایمولی. د دومره زهد، صبر او تقوا خاوند وو چې هیڅ زاهد سیالي نسی ورسره کولی. د ده تاریخ د دې درس راکوي اقتدا ورپسې وکړو. په لاره یې روان سو، که څه هم کارنامې یې دومره لوړې او لویې دي چې بل هیڅوک یې مثال نسی قایمولی. د عمر رضی الله تعالی عنه یا د مسلمانانو ته د آخرت په لور لارښوونه کوي، د صدق او وفا درس ورکوي. ما هڅه کړې د خپل توان په اندازه د امیر المؤمنین عمر رضی الله تعالی عنه ویاړمن تاریخ راټول کړم تر څو ټول لوستونکي ګټه ورنه واخلي. د عمر رضی الله تعالی عنه نسب. عمر رضی الله تعالی عنه وایي زه د فجار له لوی جنگ نه 4 کاله مخکې پیدا شوی یم. په دې حساب سره عمر رضی الله تعالی عنه له رسول الله صلی الله علیه وسلم نه 14 کاله کشر و. عمر رضی الله تعالی عنه 26 کلن و چې په اسلام مشرف سو. د پلار نوم یې خطاب بن نفیل بن عبدالعزا بن دیح و. مور یې حتمه بنت حاشم بن مغیره بن عبدالله بن عمر بن مخزوم و. د عمر رضی الله تعالی عنه کنیه نوم ابو حفص یعنی د زمري پلار. عمر رضی الله تعالی عنه وایي دا لقب هغه وخت رسول الله صلی الله علیه وسلم راکړ چې راته یې وفرمایل ای ابا حفصه، آیا د رسول الله صلی الله علیه وسلم تر وزنی؟ ما ورته وویل اجازه راکړه چې ویې وژنم. رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل نه یا ابو الحفص، یا ابا حفص دا کار مه کوه، ځکه بیا به خلک وایي چې محمد صلی الله علیه وسلم خپل ملګري وژني او په همدې ورځ او وخت یې په ابا حفص ونومولم. د عمر رضی الله تعالی عنه شکل او صفات. عبدالله بن عمر رضی الله عنهما د خپل پلار د صفاتو په هکله وایي. عمر رضی الله تعالی عنه سپین رنګه، سوربخون، دنګه ونه یې درلوده. د سر ویښتان یې کم و. ابو رجاء عطاردي وایي عمر رضی الله تعالی عنه سپین رنګ درلود، ویښتان یې کم و، سترګې به یې ډېرې سرې وې، ډېر کم یې خندل، له هیچا سره یې ټوکې نه کولې. زید بن اسلم روایت کوي چې عمر رضی الله تعالی عنه به په یوه لاس د خپل آس یو غوږ او په بل لاس سره به یې بل غوږ راونیو او همداسې به یې ور ټوپ کړل او په آس به سپور سو. د عمر رضی الله تعالی عنه موزن اقرع وایي یوه ورځ عمر رضی الله تعالی عنه له یوه اسقف یعنی یهودي عالم نه پوښتنه وکړه چې آیا زموږ په هکله ستاسې په کتاب کې څه یادونه شته؟ هغه ورته وویل ستاسې صفات او اعمال زموږ په کتاب کې ذکر شوي دي، خو نومونه مو نشته. عمر رضی الله تعالی عنه ورته وویل زما په هکله څه راغلي دي؟ هغه ورته وویل ستا په هکله راغلي دي قرن من حدید. عمر رضی الله تعالی عنه وفرمایل دا څه معنا لري؟
اسقاف وویل یعنی امیر شدید محکم یا سخت امیر. په دې وخت کې عمر رضی الله تعالی عنه وفرمایل الله اکبر ولله الحمد. په بل روایت کې راغلی دی چې یوه ورځ عمر رضی الله تعالی عنه په آس سپور و، آس یې په منډه سو او شمال یې جامې ووهلې، پښه یې ښکاره سوه. د نجران یهودانو ورته وکتل او د هغه په ورانه یې یو تور خال ولید. فورا یې وویل دا همغه شخص دی چې زموږ په کتاب کې یې ذکر راغلی دی، خاوندی به موږ له دې وطن نه شړي. عمر رضی الله تعالی عنه د اسلام نه مخکې هم د لوړ مقام او زیات شهرت درلودونکی و. هغه د جاهلیت په زمانه کې د سفیر دنده درلوده. کله به چې د قریشو او بلې کومې قبیلې ترمنځ مشکل پیدا سو نو عمر رضی الله تعالی عنه به یې د سفیر په توګه ورلیږه تر څو مشکل حل کړي. له بعثت نه وروسته رسول الله صلی الله علیه وسلم له الله جل جلاله نه سوال کوي چې اسلام ته په عمر یا ابو جهل سره قوت ورکړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم دعا وکړه او وی فرمایي یا الله ته اسلام ته په عمر بن الخطاب او یا ابو جهل بن هشام هر یو چې تا ته خوښ وي اسلام ته قوت ورکړه. او څرنګه چې عمر رضی الله تعالی عنه په اسلام مشرف سو نو همغه د الله تعالی خوښ و. عمر رضی الله تعالی عنه د اسلام په لور دا چې د اسلام رڼا څه ډول عمر رضی الله تعالی عنه زړه ته لاره وموندله، په دې هکله پخپله عمر رضی الله تعالی عنه داسې وایي له کور نه په دې نیت ووتم چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم لاره ونیسم، خو هغه له ما نه مخکې جومات ته تللی و. ورپسې ورغلم، هغه لمونځ کاوه او د الحاقه صورت یې تلاوت کاوه. صورت تلاوت یې پیل کړ. دا تلاوت می چې واورید حیران سوم. د قرآن کریم آیاتونه می په زړه اثر وکړ. لومړی می له ځان سره وویل چې محمد صلی الله علیه وسلم شاعر دی. هغه وخت به قریشو هم همدا ډول خبره کوله. په همدې وخت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا آیت شریف تلاوت کړ. إنه لقول رسول كريم وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون. بیشک دا قرآن د عزتمن رسول خبره ده او نه ده دا خبر د کوم شاعر. تاسې ایمان نه راوړئ. په دې سره مې خپله رایه بدله کړه او ومې ویل شاعر نه بلکې کاهن دی. سم د لاسه مې له رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه دا آیاتونه واورېدل. ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون. تنزيل من رب العالمين. ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجزين. ترجمه او نه دا خبره د کاهن یعنی تروتی، تاسې ډیر لیک پند اخلي. دغه قرآن نازل سوی دی له جانبه د الله او کله ځانه جوړولی محمد صلی الله علیه وسلم پر موږ باندې خبرې نو حتما به مو بدل اخیستی وای په یمین یعنی قوت سره. بیا به پرې کړی وای موږ د ده د زړه رګ او نه به وای هیڅوک منع کوونکی او دفع کوونکی له ده څخه. عمر رضی الله تعالی عنه نور هم ورته ځیر سو. همدا صورت مې تر پایه له رسول الله صلی الله علیه وسلم نه واورید او له همدې شیبې نه مې د اسلام رڼا د زړه تل ته لاره پیدا کړه.